او بالکل داسې زین دي چې پاغه کې هر څنګه خلکو د پاره زین نشته زبوی مچ د غریبانو د پاره هم پکې زین نشته د مالدارو خلکو د پاره پکې هم بیل بیل زین نشته کسو غواړي چې په کوم پیسو باندې خو کور ساس کی په یو کیلومتر کې سپتال دی تنګي اکثر دا چې ډیر رابطي کې چې د سواد خلکو یو غوي چې موږ په 400 کې زی واخلو نو دې زنه بل خزه به تر زین نشته دي پنګ په مارکیټ کې موټر سایکل هم واخلو یا په مارکیټ کې موبایل هم واخلو هغه کته واپس کې هغه نه وتانه بالکل ډیسکاونټ باندې کوي هغه کې به تاسو پوره پیسې نو واپس کیږي نه نه صاحب دغه دعوه کوي چې تاسو په ناراضا وي یا څه مسله وه بالکل تاسو ته خپلې پیسې کیش ملاویږي تاسو ته خپلې پیسې پوره ملاویږي هغه کې به کټې نه دغه شان یو کیلومتر کې جنکو کاده جم دې لکه په جندي علاقه کې هم داسې ځای نشته لکه د غریبانو لپاره ارزان ځای نه شته چې لکه چا د کور ځای نه وي نو هغې لپاره موږ دلته داسې مواقع دي چې هغې کې هغې اخیستې شي د هغې نه دېخوا بیا داسې مرسته شته چې داسې میډل کلاس والا کسان یې هغوی اخلي که نه موږ داسې ریټ لګولی چې لکه هر سړی وژي او بالکل واقعي ستاسو ریټ ټیک دی که څوک پیسې بندې کې انویسټمنټ وکړي چې سبا راشي چې هغه له لږ په زیات به وګټي چې خوشحاله شي او لکه دوی سره خو کار ټیک دی ماہر عملیات و تعویذات علامہ ابو احمد متوکل من پسند شاعری سوتن کا روگ رشتہ توڑنا گھر والوں کو راضی کرنا رشتہ گھر میں چل کر خود آئے جادو ٹونا جائیداد کا مسئلہ شوہر کی غیر عورتوں میں دلچسپی میاں بیوی کی ناچاکی محبوب کو تابع کرنا ابھی رابطہ کریں +92 301 199 5000 جی بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع پنامہ در رب ذوالجلال چڑیر زیاد بخون کے مہربان دے الحافظ پراپرٹی ڈیلرز قدرمند و موجود یہ ماں تحصیل تنگی کی او پتا تحصیل تنگی کی زماں بیک سائڈ بتا سو گو رہی چ الحافظ پراپرٹی ڈیلرز قدرمند دا پلاٹنگ چکم شوے دا نوے پلاٹنگ دے تا سو زما شاہ تا گو رہی پدے کی ناصر باغ روڈ تنگی بانے چکم نوے پلاٹنگ شوے ڈیر پمین زے بانے دے درور دا پاس بانے دے او بالکل هر قسم سہولت موجود دے دلته چې موږ سره کم دے پنځه سلور مارلی پنځه مارلی پلاٹ لس مارلی پلاٹ او یو کنال بالکل کمرشل پلاٹنگ دے ډیر زبردست ځای کې دے لوکیشن هم ډیر ښکلی دے سړک د پاسه دے بلکې بجلی آر یو سیس دلته لین هم تلی دے په دې ځای باندې دلته سکولونه هم نږدې دي د نیکه صاحب ډیرې سره خوا کې خوا به خوا باندې دلته ډیر ښکلی لوکیشن او ډیر ښکلی ځای د سنټر کې دی تاسو هم رابطه کولی شئ ورزو به دې ځای چې کوم مالکان دي د هغوی سره به هم خبرې کوو دا ځای چې کوم دی په سر ریټ باندې دے څنګه سونه خرسیږي یا سونه پورې پلاٹنگ دے د دوی سره نور ځای نشته یا نشته دا ټول خبرې به د هغوی سره کو زموږ سره اوسئ حاجی څنګه چې تاسو ته پته ده چې دا ځای چې کوم دی نو دا په تحصیلي تنګي کې دی که چېرته هم تاسو کانټیکټ کول غواړئ یا د دې ځای معلومات کول غواړئ چې دا په بل نورو ځایونو خلک وي اکثر داسې ډېرې رابطې کېږي چې د سواد خلک وي هغوی وي چې موږ په 400 کې ځای واخلو نو دې ځای نه بل ښه ځای به تر ځای نشته دی تاسو ته به دغه حاجي صاحب زموږ سره ولاړ دی قاري صاحب ولاړ دی دوی ټول نه برای اخلو السلام علیکم قاري صاحب وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قاری صاحب دار تو وای چې تاسو دا کوم ځای دی کنه د دې ریټ څه دی او آیا دا چې کوم دی دا موږ چې سو ویلې چې دا د روډ د پاسه دی دلته هر قسم سہولت موجود دی سکول شته دی بجلی شته دی د اوبو کمې نشته دی دلته د ولی وب شته دی کویان شته دی نو آیا دا صحیح خبره ده ګیس شته دی بالکل او دلته بس دا په یو کیلومتر کې سپتال دی تنګي دغه شان یو کیلومتر کې جنکو کالج هم دلته او دغه شان د تنګي نو تقریبا یو کیلومتر د ځای بار دی ګیس مکمل ار سورته شته بجلی ار یو سہولت دلته موجود دی دا سی وی اکثر د شوبې خبرې یا د ډیر جات قبضې خبرې یا بل سی کنه اغه ځین دا اغه سیستم نه دا پاک دی ریل دی بالکل دا سپا دی دلته قبضې څه خبر هم نشته دی او قبضه موږ سره په لاس ده انتقال موږ سره په لاس ده چې څوک کم ټایم غواړي موږ ته پیمنټ کوي موږ ورته انتقال کوو دا څونه ځای دی جی دا خو ټوټل دی وخت کې دی ځکه دا درې کاناله دی او جی دلته چې کوم دی د څونه مارلې خرڅېږي یو کانال خرڅېږي څونه مارلې ځای دی دلته موږ پنځه مارلې لس مارلې یو کانال یو داسې پلاټ ورکوم صحیح او دی کې لکه څوک وایي چې یاره زه کور سازوم یا مارکیټ سازوم هغې دپاره بیل بیل ځای خرڅېږي که نه بس او لاره ګودر هر څه برابر دی بس بالکل دا خو پروډ د پاسه دی نیکه سي هر یو څه برابر دی څومره ځای دی که مارکیټ پې جوړې هسپتال پې جوړې سکول پې جوړې هر یو څه دپاره ده کمرشل ځای دی صحیح ډېره زیاته مننه زما سره په څنګ کې ولاړ الیاس جی صاحب دی چې هغوی هم د دې پارټنر دی دوی شریکوال دي د دې پراپرټۍ السلام علیکم حاجي صاحب وعلیکم السلام کشف اخي حالات ښه دي الحمدلله الیاس جی صاحب دار ته وایي چې تاسو دا کوم پلاټنګ شوی دی په تحصیل تنګي کې بیا چې کوم دی نو زبوی ما چې دا ناصر باغ روډ دی په مین ځای کې دی د سو روډ د پاسه دی آیا په دې کې څه مسئلې مسایل خوشته دي نه بالکل سپاه
زید نه ان شاء الله دا سه خبر نشتا مالک دغه مالک ته ناصر باغ ټاون باندې دغه پنوم دی دازي او هغه سره انتقال پلاس ته چې څوک سو غواړي مونږ ته پیمنټو کې انتقال به تفوري کیږي او نور زیا خو تاسو ته معلوم دی چې دا د روډ د پاسه زیاده کمرشل ګیس بجلی ارسم لکه اویلیبل دی کنه بجلی دا تا پخپل ولی دا ګیس هم په دې لار تلې دی کمرشل زیاده هسپتال مونږ نه تقریبا یو کیلومتر کې لکه تنګي سره متصل زیاده او ریټم دا سیده لکه نن سبا چې تنګي روټونه وګوري نو په 5 لک 6 لک بلکې د 10 لک پورې مرلا دالته نو کړه دې رات مونږ چا تخکارا کونو کې دې شي شغي په خپل وچا واقع لکه دا سہولتونه التم شته او دلتم دي نو چې وسړی التال یو خکول او فرا خزی دې مارکیټم پکې سازيږي او مطلب دا چې څوک پکې کور سازي ځان د پاره کور لساس کې مه ته پکې پمپم سازولې شي کمرشل زیات دومره بیزی روډ دی چې تاسو ټول ته پته ده چې د پیښور ګاډي د تنګي چې څومره دغه ټول په دې روډ زی هغه روډ وس لکه خلکو پرې خې دې مطلب دې کمرشل زیره که چا واغستو مو خواشم خرڅول او موږ دومره نشو ساتلې که د سواد خلک راضي او هغه دلته لکه نوی د دې د پروتین باندې په هغه تسلی تاسو ورکول ها ولینا بالکل هر قسمه ذمہواری ورکول شو هر قسمه تسلی دا خبره نشته چې څوک راضي خو مطمئن به دلته چې ذمہواری غواړي څوک دلته داسې پیژنګلو کس غواړي به ولا ورکو زمونږه پراپرټي داسې ده چې دا لکه تاسو تم کاشه په معلومه ته په ژوند کې اوسېږي چې اوس پورې به داسې یو کس مونږ له ګیلې له نه راغلی کینی چیرې تاسو مونږ سره دا چل کړي ابل وز مونږ یو کس له پلاټ ور کړو او په سبا نه په بل سبا راغې ویل یار زما کور کې په پلار خپه دي او مال دې پلاټ پیسې واپس راکې زمونږ د اجي سیب چې کوم نه پلی رامان دولراره پیسې ورته په یو کې شوش مارل ویل دا والا نم ټیکټي کړي نم ته دا ویل چې ولې دا غستم ول بس ټیک ته چستا نه واخه زمون هو پلاټ تر و خرسیږي لکه دا قسم نشته گینی چې مونږ چانه کټی کو یا چانه پکې پیسې کټ کو نه بس دار سړی خپل خوخه چا واغس پلاټ ټیک ته چا خوخ نه و پس ول پیسې ورکو په دا سی کار دی کنه چې لکه زمونږه الحافظ پراپرټی په نوم باندې پراپرټی را جیندی کې تاسو ته معلومه ده منګا سره التم لکه په جیندی علاقه کې مدا زینشته لکه د غریبانو د پاره ارزان زینمشته چې لکه چا د کور زینې نو غي د پاره مونږ دلته داسې مواقع دي چې هغه کې وي غشتې شي دا غي نه دی خو به داسې مرسته شته چې زه میډل کلاس والا کسان یو وي اخلي کنه کمرش زینم مونږ سشته داسې زینم مونږ سشته چې لکه مطلب څوک پکې مارکیټ جوړول غواړي څوک پکې پم جوړول غواړي څوک بل داسې کمرش زینم مونږ سره قیمتي شته نو لکه زمون ټول ته خاص دی او لکه د تنګي تحصیل د پراپرټونه به ورته ان شاء الله بالکل دا سیرت پنه ملاویږي چې چا ویل چې دا بالکل او د دې نه دا د دوی دا ریټ سی واده هم منګه منو زمون د سیرت لګولې چې لکه ار سړې او جا بالکل واقع ستا سوریټ ټیک دی مطلب یو زه د سوار لسو لک روپۍ مونږه هغه لریټ دیار لسو لګو مونږ چې دالک روپۍ بل تم پیدا وشي که څوک پیسې بندي کې انویسټمنټو کې چې سبارا شي چې هغه لک پیسې دوه غټي چې خوشاله چې ولا ک دوی سره کار ټیک ته نو بلوس بیا راځي نو کوس مونږه دیار لسو زه هغه په 15 لسو ورکو نو به سار چرته راځي نو مونږ خلکو سره د قشان مونږ چې څومره انویسټران دي هغوی ټول له مونږه په داسې ریټونو ځایونه ورکړي دي چې هغوی مونږ نه بالکل خوشحاله دي هغوی به کې ریسیل مانی خرڅ کړي دي اوس دوباره هم راځي مونږ نه ډیمانډونه کوي چې مونږ له یاره انویسټمنټو کوي مونږ له پیسې بندې کوي نو مونږ دا ټولو ته دا خواست دی چې څوک شوقین وي بس راتلی شي مونږ سره انویسټمنټ کوي او ښه انشاءالله بااعتماده به وي داسې څه خبره به نه وي پیسې به داسې لکه امانت چا پیسې پکاریږي واپس اخلي ام ولا ورکو چې څوک یې زما پیسې واپس پکار دي بس دا پلاټ نه لم نو مله خپل سیز مونږه غلا بالکل ما قشان امانت ورکو څنګه چې مونږ را کړې زه مننه کتون کو څنګه چې تاسو ویلې ستاسو څنګه چې تاسو واورېدل ووم کتل چې را اجي سه ویلې چې را زو ته لکه مثال کې څوک پلاټ واخلي واغه و چې را بده پلاټ باندې زما پلار ناراضه دي یا په زکور کې مثال نه وکړي یا دادي یا غدي کنه نو زکه وې ما کپنګ په مارکیټ کې موټر سایکل هم واخلو یا په مارکیټ کې موبایل هم واخلو هغه کته
واپس کې هغه نو تا نه بالکل ډیسکاونټ باندې کوي هغه کې بتا ته پوره پیسې نو واپس کیږي نن جی صاحب دغه داوا کوي چې تاسو په ناراضه و یا څه مسله و بالکل تاسو خپل پیسې کیش ملاویږي تاسو خپل پیسې پوره ملاویږي هغه کې بکټه کټه نه او بالکل داسې زین دي چې هغه کې هر څنګه خلکو د پاره زین نشته زبوی هم چې د غریبانو د پاره هم پکې زین نشته دي د مالدارو خلکو د پاره پکې هم بیل بیل زین نشته دي کسو غواړي چې په کوم پیسو باندې خو کور ساس کی بالکل په دغه نمبر رابطه کولی شي چې به تاسو خپل نمبر وو زموږ نمبر خو په بینر باندې لګیدل هم دي 0345 94 94 298 ما نمبر دی 0345 94 94 298 دویم نمبر زما د ملګری دی 0393 25 493 دا د پدلی رحمان نمبر دی په دې بینر لګیدل هم تاسو خیر دی په سکرین باندې بیا دغه نمبر ورسره ولیکئ دغه نمبر یې سو هم څوک رابطه کوي چا ضرورت یې بالکل راتلی شي مهربانی جی دا نننی زمونږ پروګرام د پراپرټۍ باره کې چې تاسو واورېدو او په دعوې سره تداوی هم چې راځئ تاسو مطمئنه وئ باوري به وئ او بالکل دغه دغه ذمواري ته زه اخلم چې تاسو سره به دوکه فراډ نه به بچ وئ چېرته چې مو د ځان ډېر خیال ساتئ د بل پروګرام پورې خپل رور کاشف لور کې اجازه د لوی الله پامان.